چاچ رشتہ داری ختم کڑا چاچ د خپلوانو سره خپلولی کټ کړلا نو حرم الله علیه الجنه دا الله رسول فرمای پاغه باندې جنت حرام دی چې څوک په خپلولی کې خپلولی نه پالي نو دا الله نبی فرمای دا جنت ته نشي تله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا يدخل الجنه قاطع اغه سړی به جنت ته نه داخليږي چاچی خپلولی پریکړی د خزه سا د رور سا تر سا پلار سا ماما سا کاکا سا دا الله نبی فرمای اغه سړی به الله رب العالمین جنت ته نه داخلي چاچی د خپلوانو سره خپلولی ختم کړی دا الله نبی فرمایل ان هذه الرحمه شجره من الرحمن عز وجل و اذا رحم چې داسې رحمی دا د الله رب العالمین د نوم سره ملي هوی شاخ دی زګد الله نوم رحمان دی د الله نوم رحیم دی او دې ته په عربی کې رحم وای رین ری هی میمو وای دا د الله د نوم نغستلې شوی لفظ دی خو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل فمن قطعها چا چې رشتہ داری ختم کړه چا چې د خپلوانو سره خپلولی کټ کړه حرم الله علیه الجنه دا الله رسول فرمایي په هغه باندې جنت حرام دی دا الله په یو د کافر د پاره ویل شوی دی چې په کافرانو باندې د جنت خوراک او اسکا کا الله حرام کړی دی صورت عراف کی او بیا پر غټو غټو ګناګارو کې د شرابی د پاره ویل شوی دی نو دریم دلته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه چا د پاره ذکر کړي چې چا د خپلوانو سره خپلولی ختم کړي فمن قطعها حرم الله عليه الجنه چا چې خپلولی ختم کړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په هغه باندې جنت حرام دی او یو دریم حدیث پکې نه الله نبی دسه فرمایلی دی چې پل صراط د جهنم د پاسه پل دی د جهنم د پاسه او ډیر نری دی سخت دی خدا الله نبی فرمایي په دې پل صراط باندې بس د رحمی ولاړی اوم تاسو د رحمی چې د زوی سره پلار سره تر سره ماما سره وای دا به الله رب العالمین ودرولی د پل صراط د پاسه که چا د دې خیال ساتلی سید رحمی به جنت ته ورسی خو که چا سید رحمی ختم کړي نو دا سید رحمی به ته کونډه وراچي او دا بیا ورته جهنم ته گذاري پل صراط د پاسه د الله نبی فرمایي امانت به ولاړي خو دویم به سید رحمی ولاړي سید رحمی چې دا چا پاللی نه وي دا د مخکې جنت ته نشي اوښتی نو دا دویم نقصان دی چې چا سید رحمی ختم کړه نو الله او رسول فرمایي چې دا لعنتیان دی او په دې باندې جنت او د جنت بي بند شو اخرت کې دوه خبرې دي یا به جنت ته ځي او یا به دوزخ ته ځي چې جنت تر باندې حرام شو نو معنی دا ده چې اور دی اور دی اډو ګرځي دا